الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته تاسو ټول درنو زکه وونکو ته په دې هیلم چروغ او جور و وسه بیا هم چمتو شې چنو درس د خیر سره پایل کړو چمتو haste ډیرخه په دې هیلم چې یو به هم شوخی نکوي او په دقت به درس ته وغوږ نیسې نن اسلامي خورنه او روزنه وم ټولګه شپږم لواز شپاره سما او لسما پانه دا چې د خیر سره لولو نن د نیکو اخلاق په اړه یو حدیث له لوچه محمد صلی الله علیه و سلم مونږ ته فرمایلی مخکې لدی چې نو ال واس پای کړم تیر واس ته هم یو لنده کتنوکره په تیر واس کې مونږه د مسلمان په وړاندې د مسلمان مسؤلیت څه دی دال اوسټې چې په حقيقه مونږ زده کړل مسلمان سره ورون او خان او یو مسلمان د بل مسلمان ورور دی نو byteArray درنه وکو سپکینو کو او هم دارنګه د دا حغې په ناف د حغې په مال او د حغې په عزت او ابرو باندې تیرې یا ظلم کول حرام کار دی دا زمنګ تیر لوست وس راځو د خیر سره خپل نوې لوست پیلاو نیک اخلاقی هم انواندې زکونکو نن به موږ حدیث ولولو راوی وبوپی جنو د حدیث شریف د حدیث شریف د کلمو معنا باندې بزاند پوکو او د ترڅنګ د حدیث شریف معنا او د حدیث شریف ګټ به هم ولولو سمه ده ډیرخه لومړی سر کبا ز تاسې ته تا حدیث شریف ولولم تاسوب کتابونو ته تا زیرشه خط په خط بزای چې تاسوه هم د حدیث شریف عربي متن ذکرای سمه ده ډیرخه زمون ته مل اثل لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغوس خبرمن شئ ان نواس بن سمعان رضي الله عنه قال سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم ان البر والاثم قال البر حسن الخلق والاثم ما حاك في نفسك وكرهته اي يتلع عليه الناس رواه مسلم ده حدیث مسلم روایت کړي په خپل صحیح کتاب مسلم کې سمد به اهميه وزلت ولم زکه دا مهمه ده چې عربي لفظ د حدیث صحیح ول وسط شي سمد ان واس بن سمعان رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإسم قال البر حسن الخلق والإسم ما هاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس رواه مسلم داد حديث شريف عربي متن بس رزو راوي بجندنة ما ويل نواس بن سمعان نو دا حدیث څارو روایت ک نواس د سمعان زوی نوم نواس او د بلار نومي سمعان يا د سمعان زوی دا شامي راوي وو شامي راوي په دې معنی چې دا په حقیقت کې د شامو نوزکي ورته ویل شامي راوي په مدینه منوره کې اوسيده نواس د سمعان زوی د محمد صلى الله عليه وسلم څخه پیر کم احاديث روايت کړی دی سو دانی ولا حدیث ولا حدیث نه د محمد صلی الله علیه و سلم څخه روایت کړی دی د ترڅنګ نواس د سمان زوی چې وو د هجرات په 500 کال کې وفات شو تیر لنډ پیژندنه یو نواس د سمان زوی په مدینه منوره کې اوسېد شامیر راوی د حدیث شریف شامیر راوی یعنی د اصل د شامو ولاس هدي ثني روایت کړې د محمد صلی الله علیه و سلم څخه او د هجرات په 500 کال کې وفات شوې ده داود دا راوی په جن د نتا سو راوی هم او په جن ده و په جن ده افردن ډیر خب و سرازو د کلمو معنا په حدیث شریف کې هر حدیث شریف چې مونږه ترید عملو ستې دي زین کلمي پکې پټول حدیث نکو چې ده هغه په با معنا باید مونږه پوښ په دې حدیث کې هم ځین کلمېشتون لري چې تاسو باید په معنا باندې ځانونه پوکړی تاسو خپل کتابونه تعزیر شې زته هر کلمه ال علم به ورسته معنا کوم هم درته سم ده اوله کلمه لمره کلمه البر یا البر یا الب نیکی تاوي په عربي کې به کې بر نیکی تاوي حسن الخلق نیک اخلاق حسن خيسته تو خلق اخلاق و ناغسل شي اخلاق تو يعني نيك اخلاق حسن خلق يا حسن الخلق نيك اخلاق الاثم الاسم, الاسم گناتوي اثم گناتوي بير نيكي تو ما هاك في نفسك ما هاك في نفسك حغس چپزړه کې دي شک پیدا کوي حغس چپزړه کې دي شک پیداکړي کرهته کرهته ترحت ښاغستل شي بد وګني بد وګني یتلع یتلع خبرشي متلشي متلینا غسل شي اتلانا غسل شي یتلع خبرشي د د حدیث شریف د کلمو معناوا و رازو د حدیث شریف معنا هر حدیث خپل معنا لري ځکه چې مونږه اجمي او عرب نیو عربی لفظ کولوس تلشي مونږه د حدیث شریف په مطلب او په معنا نه پوهېږو نو ځکه باید د حدیث شریف معنا ته په دقت وګورې چې تاسو د دې حدیث شریف مطلب او په معنا ځانونه پوکړای او پوښیئ سمه ده حدیث شریف د سم د نواس بین سم ان سه روایت دی وایه جمال پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخه د نیک عمل او ګنا په اړه پوښتنه وکړه د سپاره د نیک عمل چې البرو اسم ګنا او د ګنا په اړه پوښتنه وکړه دوه شیانه په مورد د محمد صلی الله علیه وسلم سخه پوښتنه وکړه محمد صلی الله علیه وسلم وو فرمای نیک عمل خو خوې دی نیک عمل خو خوې دی او ګنا حق ده چ زهړه کې دې شک پیدا کړی او دا نه خوخوي چې خلک پري خبر شي دا د حدیث شریف معنا ده دلته ګوره حدیث شریف کې نواس بن سامع اند محمد صلی الله علیه و سلم څخه پوښتنه کړو چې رسول الله نیک عمل او ګنا صدا نو محمد صلی الله علیه و سلم ورته نیک عمل سخه دلی دا چې خوخوي خ اخلاق خلق لري نیک عمل خ اخلاق دي او ګنا هغه دا چې زه راکې د شک پیدا کړی او ته د نخواخوي چ خلق پری خبر شي کتاسو متوجي شې یا ستاسو کوم کو هميشه کله یو انسان ګناه کوي یو ناور عمل ترسره کوي نو هميشه د دې په زړه کې یو قسم شکی او هیڅ کله د نخواخوي نور خلق خبر شي چې ولا فلاني نفر دغه ګناه یا دغه ناور عمل ترسره کړي نو دلت محمد صلی الله علیه و سلم ممته دوخه درس ارګان د کړی یو دا چې ګونه سده اول نیک عمل سده نیک عمل ښه اخلاق او ګونه هرڅ چې مونږ نه خوښو چې نور پرې خبر شي دا د حدیث شریف معناوه وسره زو د حدیث شریف حکمت په دې حدیث کې څه حکمت پروت جو محمد صلی الله علیه و سلام نواس بن سم انتا دا یو خبره وکړ د اسلام ستر پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم لارښوونه د مسلمان تربیته څه ته دومره لوړوي چې ځړې کاملاً پاکی نو کوم منګه په دې معنی چې د محمد صلی الله علیه وسلم خبرې عملی کړو او هم دا رنګ هغه لارښوونه چې مونږ تکړي حغه عملی کړو نو دا زمونږ تربیته سات زمونږ تربیه لورای ساتي او زمونږ زړه پاکيږي کله چې د انسان زړه پاک شو نو هغه هیڅ کله ناور عملیه یا ګنا نه تر سره کوي نو په حدیث شریف کې دغه محمد صلی الله علیه و سلم مونږ ته دا ذکرله چې تاسو ښه اخلاق ولرئ نو په دې معنی چې تاسو زړه کاملا پاک دی او تاسو هیڅ کله ناور عملیه یا ګنا نه تر سره کوي سمه ده دا, دا حدیث شریف حکمت وو سراځو د حدیث شریف غټ په هر حدیث کې ځکون کو غټه پرتید او دا غټ ډیره مهمه دي یا واز دانې چې مونږ عربي لفظ ولولو او د حقي معنا ذکرو مهمه دا خبره ده چې مونږه په حکمت پوشو مونږه په غټو پوشو تر هره چې پخبل ژوند کې عمل وکړو او همدارنګ زمونږه تربيتی ساته او ژوند خ پر ول اخلاق شي وس چمتو شې چګټې سره ولولو دا حديث شريف گټې یو ښه اخلاق د ټولو نیکیو بنسټ دي چې یو مسلمان نیک اخلاق ولري دا به د خبره نه کوي دا ګودا نه تر سره کوي نو موږ ټولو ته دا لازم دا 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 ده چې ښه اخلاق ولرو ځکه په حديث کې گټه امدا ده چې ښه اخلاق د ټولو نیکیو بنسټ دي اساس دي که زه غواړم ټول عمل منېکي خګارونه تر سره کوم په دې معنی چې باید اخلاق می خکړه زمنګ اخلاق زمنګ په خبرو کې او زمنګ په عمل کې سرګنديګي نو پӯشو چې خ اخلاق ته ټول خوالو او د نیک عملونو بنسټ او اساس دی بلګټه دا د چګونه صدا هر هغه کار چې پک نفسي په کولو شرمې دي ته ګڼه او نغواړي چې خلک ور باندې خبر شي ټول انسانان خطا کوي یو غنا نه یو غنا تر سره کوي خو بيرته باید د الله تعالی سره بخنه وغواړي او ټول مسلمانانو نفسونه فطره پاکي خو ځینې اوقات شیطان وسوسې د دل عمل کیږي چې مونږ یو غنا تر سره نو غنا څه ده ګنا هر هغه کار چې پاک نفسې په کولو شرمېږي یو انسان چې ښه اخلاقو لري د اسلام مبارک دین په احکام پوښې نو هغه هیڅ کله ګنا نتر سره کوي هکچیر ته ګنا نتر سره کې شرمې او نو غواړي چې خلک قربان دي خبر شي د اتسوي ګناوت نو په دې حدیث شریف کې ګټه سوا ګټه داو چې مونږه کووارو نفسم پاک نو هیڅ کله نه باید ګنا تر سره کړو بل گنا فتره مبغوث عملده گنا فتره مبغوث عملده یعنی گنا په حقیقت کې ډیر یو ناوړه عمل دی دا د حدیث شریف ګټوي په دې برخه په ګټو پوه شوي کومه پختنه خو بنلارې استاد زی یو پختنه لرم ستا څولګیواله پختنه لری پختنه دې او پختو استاد مبغوث څه معنی ماتوی چوستات چو مبغوث سمانه مبغوث زهشتمل ناوړه عمل هغه عمل, عمل چې هیڅوګي نخوخه یا هغه عمل چې زشتي خشنی بدی بد دېته مبغوث عمل وي نو ځکه ګنا یو ناوړه او زشتو بد عمل دي سمه ده د دې معنا زکاون کو وسر اعظم د درس خلاصید بل نن دا ول تاسو ته دا درس بیا هم تشریقه په حدیث کې مونږه نیک اخلاق ولست نو واس به نسمان ته د حدیث شریف راویو د محمد صلی الله علیه و سلم څخه د ګنا او همدارنګ د نیک عمل په اړه پختنه کړو محمد صلی الله علیه و سلم ورته ویلو ورته فرمایلیو چې نیک عمل خخوی یا اخلاق دي او ګنا هغه څه ده چې انسان په کولوباندې شرمیږي او دا نه خوښوي چې نور پری خبر شي حمدارنګه حکمت همولسته د حدیث شریف حکمت په دې کې چې مونږه ټول مسلمانانه ټول تاسو چې په ټولګي کې ناستاسې هغه چې مونږ سره په کورنۍ کې دي هغه خلک چې مونږ سره په ټولنه کې دي دا ټول باید د ښه اخلاق او خوندانوسي او هیڅ کله ګناه او ناورې عمل تر سره نکړي نو تاسو هم تل دایا ځاتې چې ښه اخلاق د ټول خوالو بنسټ دي نو کوشش وکړای چې اخلاق ول لري هیڅ کله چاته بده خبره مکووي او نه هغه عمل تر سره کوي چې اسلام مبارک دین ګناب للی او همدارنګه هغه ناوړه عملی سمدغه کوثر اعظم تاسو ته کورنۍ دندادار کوم دوه ټوله په اصلاح وولو کې نیک اخلاق سو رول لري تاسو به د دې په اړه ماته ولیکې چې په ټوله نه کې نیک اخلاق شتون ولري نوسم ربا د ټولنه اصلاح او سالمه ټولنه نه سما ده سخت خبني ډيرخه نو د دې په عربه معلومات ترلاسه کای به په خپل کتابچو کې و لیکي چې د ټولنه په اصلاح کولو کې نیک اخلاق سمرا رول لري په دې هیلم چې د نن ولواس بمحمد ذکر دي دا و زمونږ د نن ورځ ولوس هم دلته پاتې ورسید تربل واسط پوري تاسو ټول په پاک الله سپارم تبل ترس د پیلوړان دی لنډه د ماخلو